أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وسل عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. لا إكراه نشتر زور في الدين ودين کی قد تبین فتحقیق سرا واضح شوه دے ظاہر شوه دے الرشد ہدایت سملارا من العید گمراہائنا فمن یکفر پس آغا چاچ کفر کو انکار کو بالطاغوت فتاغوت سرا ویؤمن باللہ اور ایمان راڑ پا اللہ تعالی بانی فقد استمسکا فتاقیق زرد منگولی و لگولی بالعروت الاسقا پا کڑائی مضبوط بانی لانفصام لها نشتر کٹ کیدل اغیل را واللہ اللہ تعالی چھ سمیع پورا پورا اوریدن کے علیم پورا پورا عالم دے. دی آیات کی اللہ جل شانہ دا حکم فرمائی کہ پا اسلام و پا دین راوڑوں کے با پچا مانے زور نکے. بنیادی طور کلچ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ پاک تراغے نو پا مدینہ کی دو مشرکانو نا علاوہ اوس و حضرت دا دو غٹی قبیلے وی پا مدینہ کی مضبوط خلق چی دا اغی پٹول تجارت بانے قبضہ و نا اغی یہودیان نو دا اسلام دا راوڑو نا مخ کی مسلمانان یعنی دا مدینی خلق و آغا ٹیم خواهی اسلام لانو راوڑے مشرکانو و اغی بخپل بچی دا یہودیانو تورکو کله چې نبی علیہ السلام رالو او غي اسلام راړو ناغي سردا فکر پیدا شو چې دا خو زمونږ د بچی دی يهوديانو سره دی او دای بیمانه کوي دین ولا بدلی او د یو صحابي دو بچو غي عیسایان شوی هم بیا چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم يهوديان او باسل خیبر ته د مدینې نه نو دا اصحابانو ډیر بچی چې هغه سره پادشي او بالغ شي او غي لوی نه غي سره دای ورته تاسو زموږ بچي من سره پاتې کیږي هغه وینه مغلطزو هغه اسلام نه راړو بعضی مور او پلار هغه په خپل بچو باندې زور کو چې په زور اسلام راړي. دا خبر نبی علیہ السلام تعالی الله دا آیات راوړي چې نه لا اکراه فی الدین په دین کې زور نشته دی وزور بسوینه مسلمانی دو کفر او د اسلام لار غ ظاهر دی تیو انسان تا د اسلام حقانیت هغه ته واضح کا د کفر بده و ته واضح کا که پس دا غیر هغه اسلام نه راړي بس خو خیر نه دی راړي د دنیا مثال خدا یو بازار د منډای دار سړی پکې آزاد پرې خو دې ک دین کوي او ک بی دینی کوي و پزور و پچا مانے اسلام نراڑی. البتہ بعض خلق دی آیات نے یو غلط مطلب علی یو زڑے مسلمان دے او اگر اسلام نے بعض دی مرتد کی یا عیاذ باللہ یا جدن اگر اسلام پا احکام عمل لگے لا اکراه فی الدین پتہ بزور نکی آنو دی آیات مطلب دان دے گورئی عقلی دنیا کے ہم منگ تاسو دلتا ناس منگ سعودیہ تا نہیں اتلی منگ امریکی تا نہیں اتلی دا امریکی او دا سعودیہ قانون منگ تاسو تا متوجہ نہ دے لیکن پا سعودیہ کی گاڑے پر روڈ چی چلے نو سم گاڑے تا بچلے دلتا الٹا گاڑے تا بچلے اس
دې ځای کې ته د هغوی د قانون پابند نه چې ته په سم طرف روډ ګاډی وچلې، خو که ته هلته لاړې تا د هغوی ویزه واخېسته هغوی نه د اجازت واخېسته هلته پاتې کېږي نو بیا ته د هغوی د قانون سې پابند دی، بیا به په تا باندې جرمانه لګوي. اوس څو پورې چې یو سړی اسلام ته نه دی راغلی دی آزاد دی، خو چې کله اسلام ته دی را داخل شو دی مسلمان شو بیا دی د اسلام د قوانینو پابند دی، یا به دی په هغې باندې عمل کوي. او ګورئ تاسو به کتلي دا ټوله ورځ خلک مثلا یو سړی لوپر لپنګ ګرځي پردی زوی د چا ګرځي هسې یو ځل ورته وینا وکړي خو ډېر ورسره ړه نه خوږوي انه پرې ډېره سختي کوي. او سختی سړی هغه چا سره کوي چې څوک یې څومره ډېر نږدې وي. دا سختی ګوره کم شیخ ته کم پیر صاحب ته چې کم مرید نږدې وي، کم استاذ ته چې کم شاګرد نږدې وي، مور او پلار ته اولاد نږدې وي، نو دومره هغوی باندې سختي کوي. خو دا د هغوی د جوړولو دپاره کوي، د هغوی د نقصان دپاره نه کوي. نو مومن دی الله ته جوخت دی، مومن د الله خوښ دی. نو په مسلمان او په مومن باندې الله قوانین ایښي دي، او کافر او شتر بیموار دی او چې څه کوي کوي دي، دا پروا نشته دی. یا الله فمن یکفر بالطاغوت، طاغوت قرآن مجید کې فاما من طغى وآثر الحیات الدنیا، طغى معنا دا ده چې د حد نه وځي تجاوز وکړي. نو طاغوت معنا چې د حد نه تجاوز کړي، نو مفسرین د دې معنا شیطان هم کوي، بوتان هم کوي، غلطه لاره هم کوي. چې چا کفر وکړ انکار وکړ د دین نه، بوتانو نه، د شیطان نه، او په الله ایمان راړو، نو فقد استمسک بالعروة، د کړای مضبوطه راټینګه. او د اسلام دا کړای داسې کړای ده چې د دې شلیدل نشته دی. زمونږ د دیوبند په اکابرو کې امیر شریعت سید عطاءالله شاه بخاري رحمت الله علیه دا یو نابغه روزګار شخصیت یا یو عجیبه شخصیت دل الله عجیبه کمالات ورکړي. او دی وجه تقریر ته ودرېد، د 8 غنټې تقریر کو، او اندوان او سکان به تقریر ته ولاړو، جړل به پزان به نه پوهېدل، څوک به تنګېدل نه ده په الله والا یو ژبه کې اثر اچولو. او چې قرآن مجید به وي داسې به وي سړی به ورته حیران شو. یو ځل یو جلسه کې بیان وکړو، چې بیان وکړو انو د اسلام حقانیت او د جنت او د دوزخ خبرې خلکو ته د دین باندې پابند شي. یو تن ولا پرچی ورکړه، دغه دور پرکی خوري ډالي ادري پرکو کاردار په یو بل باندې سټیمپونه لګي، بده کافر دی او د مشرک دی او د بدعتي دی او دادا دی. نو دی بریلیانو بعد دیوبند بزرگانو ته کافران وي. نو په پنجاب کې جلسه وه، نو چا ولا چیټ ورک سیبته خلق اسلام ته راغواړي، ته په خپله کافرې، ته په خپله کافرې، نو ته اسلام ته خلق سره راغواړي. شاه صاحب ډېر حاضر جواب او ډېر تیز و. یو ځل ورته بیان یې کولو، په بیان کې ورته یو بابا ودرېدو، وایي صیبه ته چې وایي جنت کې به هر شي، جنت کې خو به چیلم ومي که نه، بیا زما چیلم خوښ د چیلم څکم نو ماله به الله جنت کې چیلم راکوي که نه، دا خو د نشي ضدونه دي. او ته بابا او چیلم به وي، خو په جنت کې چې دی نو اور نشته دی، بلولو له بوله جهنم ته ځي. نو چې دا تپوس یې ترې وکړو ورته یې وي ته خو کافر. نو سید عطاءالله شاه بخاری رحمت اللہ علیہ ہاں ہاں میں کافر ہوں، مجھے اپنے کفر پہ فخر ہے. کافر ہی بالکل کافر ہی، اس نے سچ کہا ہے اور مجھے اپنے کفر پر فخر ہے. کفر مانے سکو آغا ٹیم چې کوم علماء ناست یار یاد دې دا شاه صاحب څه وایي، او دا دې زناور څه تپوس وکړي چې شاه صاحب له غوسه واخیسته او بدای وي. او شاه صاحب اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم او تلاوت شروع. او دا آیات لا اکراه فی الدین قد تبین الرشد من الغی فمن یکفر بالطاغوت،
چا چې کفر کو په طاعوت باندې په بوتانو باندې په شیطان باندې دا غینه انکار وکړو نو وی ها زکافر يم خو پس مې کفر کړی دی د طاعوت نه انکار کړی دی زل طاعوت باغیم او بیا په هغه زمانہ کې انګريز مسلط وکنه نو بیا طاعوت تشریح وکړه چې انګريز دی او شپږ غنټې په انګريز باندې د انګريز په مخالفت کې تقریر وکړو داسې خلک تیر شوی وکړه والله سميع عليم الله ولي الذين الله ولي دا کسانو دے آمنو چ ایمان راوڑا یخرجهم وباسیا غیلر من الظلمات دتیارونا الى النور پا طرف درنا دا ایمان والذین کسان کبرج کافران دی اولیاءهم الطاعود اولیاء دا غی طاعود شیطانان دی یخرجون وباسیا غیلر من النور درنا الى الظلمات پا طرف دتیارو اولائک دا کسان اصحاب النار ودان دودیون فیا دیو دیور کے خالدون ہمیشہ پاتی کی گی اللہ ولی الذین آمنوا اللہ تعالی ولی دے ولی دی ڈیر معنی راضی دو ولی معنی دوستم راضی دو ولی معنی سرپرستم راضی د ولی معنی نگران او رکواله خیال ساتون کې مرাজি دی کل معنی دادا چې الله تعالی نگران او رکواله دی د چا د مؤمنانو الله د مؤمن خیال ساتي الله د مؤمن حفاظت کوي کله پوری چې سو پوری دی د الله په احکام پابندي ګوره ها کله چې دی د الله د احکامونو خروج کوي نو دی بیا مبتلا کیږي په امتحاناتو کې یخرجهم من الظلمات الى النور الله خلق د تیارو د کفر نه د شرک نه او بازی په طرف د رڼا د ایمان والذین کفروا اولیاء الطاعون او د کافرانو دوستان هغه طاعون شیطانان یخرجونهم من النور الى الظلمات هغه د رڼا یکون لرکې تیارو ته الله اذا کا خواندان نور دی فیا خالدون اوس مخکې الله درې واقعي ذکر کړي یخرجونهم من النور الى الظلمات یو ګورا ابراهيم عليه السلام ته وګورا د ابراهيم عليه السلام کار سره خالق د کفر د تیارونه ایمان ترابن او نمرود ته وګورا خالق د ایمان کم ځای ته بوزي کفر ته علم ترى الله وی آیات خبرنی قانولی دلتنی خبردار الى الذي دعا کسن حاج ابراہیم چه دباس کو ابراہیم علیہ السلام سرفی ربی پبارد اثبات در رب داغ کی ان آتاو اللہ سرد دین یاد وجد دین چه ورکڑ وغلر اللہ تعالی الملک باچائی از یاد کاڑم قالا چو ابراہیم علیہ السلام ربی الذی رب زماغلی یحیی جوندی کول کئی ویمید امرول کئی نو قالا وی انا احیی زم جوندی کول کم و امید زمرول کم نو قالی وط ابراہیم علیہ السلام فإن اللہ بس بیشک اللہ تعالی یاتی رات للکی بالشمس پنور بانی من المشرق دا مشرقنا فأتی بیا رات للکا بیا پاغیسر من المغرب دا مغربنا فبویت اللذی نو بن پاتی شو حیران پاجو اللذی آغا سڑے کفر جدو کفر کرو واللہ اللہ تعالی لا یادی دایت نکی القوم الظالمین قوم ظالمانو تا علم تر الالذی حاج ابراہیم آغا جی ابراہیم علیہ السلام سر محاجہ کڑے وا داغا نمرود او دا دیر ظالم باچا تیر شوید او دا پٹول دنیا بانی حکومت یو تفسیر دا دیر قیمتی تفسیر تفسیر خازن تفسیر خازن کی وئی چی سلور کسان دی چاہی پٹولی دنیا مانی حکومت کردے دو داغین مسلمانان دی اور دو داغین کافران آغا چی پٹول دنیا مانی حکومت کردے وغا مسلمانان دی یو داغین سلیمان علیہ السلام او یو داغین ذوالقرنین دے پشپاڑسم سپارہ کے بے خبر راشی سورہ کاف
او په ټوله دنیا باندې چې حکومت کړي او کافران دي یو نمرود دی او یو د هغې نه چې دی نو هغه دا چې دی نو پختې نصر دا 4 کسان دي چې دی په تمامه دنیا باندې حکومت کړی دی نو دی نمرود ته ابراهیم علیه السلام لاړو دعوت یې ورکړ الله وایي د باز کو ابراهیم علیه السلام سره جنگ جو شروع ان آتا سره د دی نه چې الله ولا باچایي ورکړه که ځناوره خدای باچایي درکړه الله نعمت درکو نو نعمت قدر وکړه وہی اس کا گیت گائے جس کا کائیے اس کا گیت گائیے خورید اللہ اللہ تعالی انعام درکو خود انسان مزاج دارے سمرا جو نعمتوں نے سوا کی کنا بے سرکش کیږي تاسو باندې کم خالق ولی دلی چې اغیل الله تعالی مال ورکړي سره د مال لغی کې تواضع عاجزی او کتوال راشي انو اس قال ابراہیم علیہ السلام و توحید دعوت ورک اللہ مانا دیوی اللہ سکھے تدا اللہ تا دعوت راکے دا اللہ سے قدرت طاقت ابراہیم علیہ السلام وی ربی الذی یحیی و یمیت اللہ غزات تے کہ اگر مڑ جوندی کئی اگر جوند ورکی حیات ورکی و یمیت او مرگ ورکی مرگ او جوند اگر قدرت کے اللہ سے نمرود وی دا کم قرآن کار دا یو روغ سڑے دا چیتا تا راشه وی دیو کا او بطوره واز کلاش سری تیو او یو سڑے بسوله خیجو دا 500 پاڑر کیو اگر تیوی زا گرز آزاد وی دا خصوم کم نمرود وی وی ابراہیم علیہ السلام جو دا اگو بالکل زناور دے زڑے خار دے کو لکای وزر نشتے دے علیکا زسوا مدا تسوائی دا اللہ احیاء و اماتت خدا رے جی بلا سبب دے دا تو اسباب اختیار ہے دا تو یو زڑے دے لگو خلے جو اندے پری خود مقادے وارکا یو زڑے دے بی گناہ دی پتور دا خود دا زڑے پتا ماجا پتا غمانی وشتل کے نو اللہ عزو باللہ دا تا خدا ہے آنو ابراہیم علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام قال ابراہیم علیہ السلام پوشو یہ زناور دے ابراہیم علیہ السلام تا بل دلیل ہوئی فَإِنَّ اللَّهَ يَأْتِي بِالشَّمْسِ مِنَ الْمَشْرِقِ فَأْتِ بِهَا مِنَ الْمَغْرِبِ اللہ دا انور چیزے کنا دا دی طرف نراخی جائی کتا کی زونی نتی دا دی طرف نراخی جائی کتا خدای زا فَبُهِتَ الَّذِي كَفَرَ بس دا کافر سسٹم گڑ وڑ شو بس آگا بند پاتے شو بیائی سے نہیں شو کولے انو ابراہیم علیہ السلام کوئی کچری تفاسیر وئی دغل تا نمرود دا ویلے شو چیزا دا زر آخی جو دا مشرق نستا خدای دے دا مغرب نر آخی جی اللہ دے بند پاتے او چونکہ دا مشرق دا مغرب نر آختل دا دا علامات دا قیامت نر او کی بند آزے چی سحر بشی رنا بشی وریز بنی دشپی بستوری ارس مطلب سپائی انور بدر آخی خالق بجی دا سنگا چل دی ارس سپائی دی انور نر آخی دی او پا دک وقت انور بدر دی نر آخی دی او باز دغا ٹیم دا پس دا توبی دروازہ با بندشی بیا ودا چا توبہ نکبلی گا توبی کئی خواہ دا غیر مخ کی توبی پکار دی اللہ فرمائی فَبُهِتَ الَّذِي كَفَرْ نو کافر بند پاتی شو اے بالکل دازی شو کنا اردو گئی اس کی بولتی بند ہو گئی انو فَبُهِتَ الَّذِي كَفَرْ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي اللہ تعالی ہدایت نکی القوم الظالمین قوم ظالمان ہوتا بس دور اڈیر دے خراب لا اکراہ نشتر اکراہ زور فی الدین پدین کی قد تبینا پتاک در واضح شور ظاہر شور الرشد ہدایت من الغید گمراہینا فمن یکفر پت آغا چاچ کپر کو بالطاعوت پتاعوت سرا ویؤمن باللہ ایمان راڑ پا اللہ تعالی مانے فقد استمسکا پتاک در دمان گولے اولا گولے بالعروت الاسکا پکڑائے مضبوط مانے لانفصام آلا چی نشتر کٹ کے دل آغیلا
والله اللہ تعالی سمیع پورا پورا اوریدن کے علیم پورا پورا عالم دے اللہ اللہ تعالی ولی الذین ولدا کسان دے آمن چی ایمان راوڑ دے یخرجم اوباز غیلر من الظلمات تیارون الى النور پترب درنا دے ایمان والذین کسان کبرج کافران دی اولیاء مطاعود اولیاء دا غی طاعود تی شیطانان دی یخرجون اوباز غیلر من النور درنا دے ایمان الى الظلمات پترب دتیارو اولئک دا کسان اصحاب النار خاوندان دور دی فیہا دی بدی کے خالدون ہمیشہ پاتی کی گی علم تر آیت نی خبردار الالذی دا غسری دا حاج ابراہیم دا باس کو ابراہیم علیہ السلام ربی ربی فربوب ذات دا ربوبیت دا غکی ان آتاہ اللہ سرد دین جو ورکڑا اللہ تعالی غلر الملک چائی اذ یاد کڑم قالا چوی ابراہیم ابراہیم علیہ السلام ربی اللذی رب زما آغازات یحیی جدوان دی کول کئی ویومیت امرول کئی نو قال ودی نمرود انا احیزم جدوان دی کول کم و امید زمرول کم نو قال ویوت ابراہیم فإن اللہ پس بشک اللہ تعالی یاتی راتل کئی بشمس پنور مانے من المشرق دا مشرق دا فاتبعا تراتلو کا پاغی مانے من المغرب دا مغربنا فبویت اللذی حیران پادشو بن پادشو اللذی آغا سڑے کفر جدو کفر کرو واللہ اللہ تعالی لا یادی دایت نکی القوم الظالمین قوم ظالمانو تا الحمدللہ رب العالمین کریم خدایا اللہ زمین طول بحال رحم اللہ زمین طول تکشیرات معاف کی اللہ من طول تکامل ایمان راکی اللہ من تکامل رضا راکی اللہ من تکامل تقوی راکی اللہ من تخبل قربت راکی اللہ من تخبل معرفت راکی اللہ من تخبل عظمت راکی اللہ من تخبل محبت راکی اللہ من طول نہر آکار والے خدای پا کم قانون چی راضی کی گئی اللہ پا کم قانون چی ناراض کی خدای غی سر زمین نفرت پیدا کی اللہ دا درد سمرم شرکا دی اللہ طول تا دارین خوشحالی ورکی اللہ دا طول سینی دا قرآن مجید علوم تکولاو کی اللہ دا من دا طول پا حال ما دا رحم کی اللہ دا شیخ سے پا عمر کی برکت واجے دا عافیت و دا برکت جوند نصیب کی اللہ دا دی دارالعلوم سمرم ضروریات دی اللہ دا غیر